پکم عمره کی آگے کی یو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دے چھے لسو کالو عمر کی ایمان ناوڑے دے ننزمو پا ملکی چھے زان تری داول ری چھے دا ریاست مدینہ من قائمو داول ری چھے دا عاشق رسول خلق دی بیال بھی خپی زمون دا ملک مشر تلی دے پا مدینہ منورہ کی سیبہ گرزے دو دمر غٹ محبت دے دا مدینہ منورہ دا جانان سرا داغا پا حکومت کی پا دی اسلامی جمہوریہ پاکستان کی دا سے قانون پاس کی گی چی دا تل سکاول نبکم معشوم کاغا ناری نہ دیو کا زنان دیا بو ایمان نہ روڑی مسلمانان کی گی بنا دا تل سکال عمر کی با دا چی اتل سکال تو عمر رسی وی بیا با دی دا یو معلم سرکین ولی شی دا عیسائیان معلم بوتا عیسائیت خی دا شانتی نور کم مذہبون دی داغوی خپل مشران بوتا داغی مذہبون او خی مسلمانانو یو عالم یو پویا بوتا اسلام خی دا دی فائدی بوتا خی دا دی سمرات بوتا خی ایمان نبات بتا سکے دا بوتا خی روجہ بنیسی زکاة ورکے حج بکے دارنگی پینزہ وقت منز بکے دا خور و دا مور تمیز بکے احترام بکے دا مشر و دا کشر ادب و احترام بکے مور تبا پچوت نظر گوری دا بستا پارا جنتی او دارنگی پلار تبا دا عزت پا نظر گوری ادب و احترام بکے دا ستا پارا جنت دروازہ دا دا غین بعد دا معشوم دا تل سکال دا معشوم خوخ دا چھ مسلمان کی گی او کہ عیسائی کی گی کہ یہودی کی گی دا غبی اخپل خوخ دا تاسما دا ہوا ہے دا معشوم چھ پا دبان دی دا اللہ حکمون فرض کی گی پا نن دور کے بزدہ ہوئیم چھ دی دا پارا میاد دا تقریباً دا نارینو دا پارا سوال لسکالا بعض وقت کی پا دیال لسکالو کم انسان باندہ اللہ حکمون فرض شوی دارنگی دا زنانہ دا پارا لسکالو یو لسکالو نحا کالو پورم ممکن دے یو معشومہ چھ پا دا نحا کالا دا اللہ حکم نہ کال عمر کے بدی میں اللہ حکم واجب شو او فرض شو او دا بدا اتل سکالو پورے انتظار کی ایمان نشی راوڑلی مسلمانی دی نشی متازمہ دا ہوا ہے دا سمرہ دا اسلام دشمنے والا قانون زم پا ملک پاس شوی دے پا دی قانون باندے با زما استانن مسلمان خبرم ندے ادھو خودی سرکار جوڑا گران شو کاردان شو ادھے سر اکار نشتا چی زما پا دین اسلام تا سمر دشمنان نن پا زما پا ملک ناس دی زما دین اسلام تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راوڑی شوی دین تا نن سمر نقصان رسولی کی گی دا موتا دین نزان خبرو او نپا دی که زمون سکار شتا او چکل خبر راشی مولیان چرتی دی با کئی کنا او چکل دا توایو چی بھئی مولا دا طاقت ورکا چی دا بیلون خلاف ادری گی نو منگوئی دا مولا دی سر سویم دا منگ سوایو دا مولا دا غلط سکار دی نن آغا بل چی آغا پا اکثریت سر پاس شوی دی او آغا خلقو پاس کردی دی گورا چکل بل ٹیبل شی بل باندے اوٹنگ کی گی بیا پا کی اکثریت پا کار رازی جو سمرا اکثریت دیل اوٹ ورکا دا دی حمایت اوکا نو بیا دا بل با پاس کی کہ دی تردیدو کو اکثریت بل نشی پاس کی دی نن زمون پا ملکی خلق اکثریت باندی دی کم چی دا قل هو اللہ واحد نن دی خبر کم خلق چی دا خاتم النبیین لفظ دخلین نشی رشتے نوال ورزی
نن آخر زمون په ملک کې مشران دي او اکثریت سری دي، نو الله دې معافي وکړي او الله دې خیر پیښ کړي. داسې وخت را روان دی چې په دې مانځه باندې پابندي ولګي. مانځله به هغه سړی ځي چې کوم سړي سره مثلا پیسې ډېري، خیال دی، نو بیا به مونږ غریبانان به غون کورونو کې یو. داسې قسمه قانونونه پاس کېږي. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د 10 کالو په عمر کې ایمان راوړی دی. حضرت معاذ بن عمر بن جموح رضی الله تعالی عنہ د تقریبا 12 یا 13 سال په عمر کې ایمان راوړی دی. دا معشوم دی. دا ابو جهل چې چا وجلی دی، ابو جهل په معشومتوب کې معاذ بن عمر بن جموح رضی الله تعالی عنہ د بدر په مقام باندې دا د معشوم ایمان راوړی دی په 12 سال عمر کې. دارنګې حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ تقریباً دا 11 کال عمر کی ایمان راوړی دی. محترم روایات موجود دی. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ دا 8 کالو په عمر کې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم همیشه لپاره خادم پاتې شوی دی. دا 8 کالو نه خادم شوی نو ایمان راوړیو کنه، خادم او ایمان راوړیو کنه. دا 8 کالو په عمر کې نن زمون پر ریاست مدینه کې داوا کوي چې دا ریاست مدینه ده، نن په معشوم باندې نه دا 13 کالو پورې په یو انسان باندې په دې ملک پاکستان کې په دې کې پابندي لګي چې ته ایمان نه راوړې، ته خپل دین نه چینج کې، خپل مذهب به نه بدلې. او نن سبا چې مذهب بدلې خو خلک راځي دین طرف ته کنه. پسین کې د خدای بلا خلک د دعوت او تبلیغ په مهنت سره، د مدارس په مهنت سره، د مدارس او د علماء په مهنت سره نن بلا شي خلک روان دي دین تر روان دي.